اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر قدرمند ورونو خويندو زم خور داوود جان او تاسو دا پروگرام چې دی وخت کې ګوره د دینوم دی انوار د پښمنی دا یو ترتیب کم چې د خیبر ټی وی انتظامی د روجی د مبارک میاش په حواله باندې ډیزاین کړو دا د مختلفو سنټرونو کېدو د اسلام آباد سنټر نه زما او غټه زمواري چې کم دی د انور سلطان مفتی سی په وګو باندې و مونږ کوشش کولو دا پروگرام نور کله مونږ تاسو ته نه خپنیغه یعنی لایو وړاندې کوو خو نن دا پروگرام تاسو ریکارډډ ګوره وجوهات مختلف دي د هغې وجه دا ده چېره کارونه دي څوک به مخکې دي څوک به وروستو ځي مفتی صاحب بچته ځي زه بچته ځم داسې به نور ملګري کیمرامینان او دا ادارې چې دي داسې لکه د خپل وخت مطابق چې کوم دي دغسې پلانینګ دا یو چینجنګ سیناریو ده نن به مونږ په پروګرام کې موضوعات متفرق موضوعات اخلو کوم چې ستاسو د لرننګ دپارې دي ستاسو کال بنی خو تاسو ورته ضرور غوږ کېدی ډیر امپورټنټ دي ځکه چې د اختر مبارکې زبرګې ورځې دي د اختر په ورځ کم اعمال افضل دي د اختر په ورځ په کم اړخ جومات ته په کم اړخ تلل دي په کم اړخ واپسي کول دي په دې فطرانه څومره د پیسې ورکول دي په کلي کې څومره ده په ښاریه کې څومره ده که چا مور پلار روجي لکه بیمارانو هغې نشي نیولي د هغې به دا ټولې خبرې به دوباره ریپیټ کیږي یو یو خبره ځکه چې دا ډېرې زیات ضروري خبرې ستاسو لپاره خو د هغې نه مخکې چې پروګرام اړخ ته لاړ شم د مفتی صاحب ته شکریه ویم د هغې پروګرام ته په راتګ باندې چې کوم دی د هغو کوم مفتی صاحب پروګرام کې هرکلی ویم دویمه خبره تاسو د اختر د مسایلو په حوالې سره وکړله د اختر د ورځې د اختر ورځ به څنګه او د اختر د ورځې د اختر د ورځې چې کوم زموږ بسونه او مال دی هغسې دي موږ له څه کول پکار دي سندي کول پکار نو ویورس ته د دې خبرې معلومات ضروری دي او زم چې خطب سیمي خبره به تاسو کې جی یو عمل مونږ کو چې موږ په دسي طریقې سره وکړو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سنن پکې مونږ فالو کو نو موږ ته الله دا غي بلا شوبه اجر راکي اوس جماعت موږ دی یو عام موږ دی یو یوازې موږ دی او جماعت موږ دی نو حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی چې جماعت کې موږ کې شامل شي صلاة الفرض صلاة الجماعة افضل من صلاة الفرض ب 25 درجة او ب 27 درجة لکه د جماعت موږ دی یوازې موږ نه 27 یا 25 ګونه زیات افضل دی نو دا اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی کنه دغسې د اختر د موږ په حواله سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات دي که موږ هغه فالو کړو نو دا به زموږ لپاره هغه سونه مې سوهاګه سونه په سوهاګه لکه هغه خوند به ښه خوږ شي ښه زیات شي او موږ ته به د هغې الله بهتر نعم الاجر نعم البدل راکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې دا مبارکه میاشت روجې چې کومه ده دا تیریږي موږ به په دې کې تږي شو موږ به اوبه نه څښلې موږ به وږي شو موږ به ډوډۍ نه خوړله موږ به یو خواهش ته زړه وشو د شریف پابندانو په وجه باندې موږ د هغې نه لرې یو موږ به دا ولې داسې وو ولې چې دا الله حکم موږ به هغې ته خپل سر ټیټ کړی و چې الله زموږ خواهشات د ډېرو خبرو دي خو ستا د حکم د پاسدارۍ د پابندۍ په وجه باندې موږ هغه نه شو کولی نو الله پاک له زموږ د روجې د میاشتې د عمل دومره خوښ شو چې آخر کې موږ ته ستاسو د معلوماتو مطابق چې په هر چوک کې په هرې ګلۍ کې موږ ته فرشتې ولاړې دي هغه موږ ته سلام کوي هغه موږ ته په دغه ورځې سلام کوي کوم یو سړی چې جومات ته دي د هغه په لاره کې لکه په کومې ګلۍ چې هغه روانې مخې ته چوک راغې هلته فرشتې هغه د سلوټ ته ولاړې په نیکسټ چوک باندې بیا هغه د سلوټ ته ولاړې دي اکبر تک کې او الله پاک د دغه مشقت لپاره دا فرښتې وي چې الله پاکه ستا د بندګانو خو بې حسابه کار وکړو دوله د اجر په اعتبار سره موږ محروم یو موږ کمزور یو نو ته والا خپل د شان مطابق ورکې د دو اجر به څه جوړېږي د دو جزا به څه جوړېږي الله پاک تپوس کې د دوی نه چې کار کوونکي چې کله کار وکړي نو هغه ته څنګه اجر ورکول پکار وي او څومره ورته ورکول پکار وي نو الله پاک دغه خلق چې کوم د اختر موستا د شکرانې په تور روان دي د روجې دا ګران د عبادتونو میاشت په تېره شوه نو دوله الله پاک په حساب اجر ورکې لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث قدسی دی الله پاک فرمای الصیام لی و انا اجزی به او اجزا به روزه د پاره زما ده ازده دی اجر الله پاک دغه په بدله کې ځان هغه انسان ته پیش کې چې زده دی اجر نو څوک چې الله واخلی او الله غ واخلی نو بیا خو د دې نه خبره بل کومه او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای او اجزی به زبا داقی اجر ورکم چې الله دا فرمایلی دی چې روزه زما ده پاره ده او زبا داقی اجر ورکم نو د کوم شي چې اجر الله پاک په خپل ورکه فرشته داقی ورکړو باندې لکه مطلب دا دی چې هغه کمپلیټ اجر په ورکولو کې ناکام شي هغه عوض نشي ورکولې نو الله پاک به څومره به حساب اجر ورکه
چې دا هغه د الله شای نشان دی لکه موږ د دنیا په اعتبار سره دعوه کوو کنه دې سړي له د پاکستان پرزیډنټ اعزاز ورکړلو ډیګري والا ورکړل یا مطلب بیا د هغې نه چې کله اوچته شي اوس امریکن پرزیډنټ دته یو ډیګري ورکړل نو هغه ته موږ څومره د وقار او د عزتو موږ دا یو ډېر لوی اعزاز ګڼو چې څومره موږ له غټه ډیګري ملاویږي او غټ سړی راکي دا بالکل ٹھیک دی احساس الله دا ډیګري په خپله ورکړي دا اعزاز الله پاک په خپله ورکړي دغه اجر الله پاک په خپله ورکړي نو دا څومره غټه خبره ده اوس په دې حالت کې زموږ څه کیفیت دی الله زموږ په حال باندې آګاه او واقف دی بهرحال زه دا وایم چې موږ خوشبخت یو چې موږ باندې دا میاشت پوره په ښه انداز سره تېره شوه صحیح تر روان کال سګنی کال کې ګوره چې موږ زبر اعظم جی سوال به مخې ته وړم او سوالونه ډېر زیات دي خلکو مله به یو لاین جواب راکوي او تفصیل به بیا چې کوم د غټ سوالونو نه وي دا راته وایي چې د اختر په ورځ موږ لا سرسایه شو ورکو کنه څه کیفیت تر تاسو خپل پروګرام کې مدري دلو خو بیا موږ چانی کتلې چې فائدہ توالي نو تاسو خو خلک به دا خبرو بالکل ضرور څه کیفیت تر جی چاله ورکول شو صدقه فطر د دې مصرف اغه دی جی لکه سرسایه چې کوم سره سرسایه دا سرسایه اغه چاله ورکول شي چې کوم صاحب نصاب نه دی زکات د ورکولو قابل نه دی هغه غریب ګڼل کی نو غریب هغه سړی دی چې کوم منه زکات ورکول لازم نه دی هغه مستحق دی هغه له زکات ورکول ستارور دی غریب دی زکات نشي ورکول ستارور دی ورکول شي ستار خور دی چې ستانه جدا ده دا غي حساب جدا نه مين چې تاسو ورکور کې نو سي وادي شوی دی هغه پتا مون حاصل نه ده ستا ګټه دا غي نه ده دا به ورکول ستا خوراک دا غي نه دی دا غي خوراک څخه ارس جدا لک تلک دی نو ستا د زکات په خور کې دی شي دا زکات په آزاد رور کې دی چې جستانه انډیپندنت وي ته پلان لن شو ورکولې ته نکل لن شو ورکولې ته نیا لا چې د پلان د غاړې دا اغه لن شو ورکولې ته مور لن شو ورکولې ته د مور لن شو ورکولې د پلان مور لا پلان لا دغه نظام چې په بره دی دوله لن شو ورکولې او چې په کته دی مثلا زویتا نسیتا کړوسیتا دوته ته زکات نشو ورکولې نو دا یو معیار شریعت مقرر کړی ډیر مزیدار خبرې دا په خزه خون ته زکات نشي ورکولې خزه او خون خزه ته زکات نشي ورکولې ولې چې هن لباس لکم وانتم لباس لهن دا ستا زړو کې دي او ته دا غي زړو کې نفع او نقصان د دوی شریکو نن سبا خو جدید دور دی دا غي جدا شیر زی پاګه کمپنی کې د خون جدا شیر زی ماشاالله بیا هم تعالی اسلام چې کوم دی چې دغه سه انډیپندنت سچویشن وي نو په هغه آزادو حالتونو کې په خزا جدا حقوق تیر زکات د ورکړو په سړي جدا دي البته چې د نو ورکړو حالات یې دغه دي ما چې تاسو کوم ذکر کړ دا په کوم ټیم سرسایه په کوم ټیم کې ورکه د دې جی ما په پرونو پروګرام کې چې موږ اشا د شهري ترانسمیشن کې موږ دا خبره کړې و چې د دې د ورکړو چې کوم دا طلوعي صبح صادق نه شروع کیږي جدا دي دا تاسو بالکل مخکې ویلی و خوزه دا ویم چې بار بار وښینو خا رپیټ شي او رپیټ شي او د اختر د منځ پورې د اختر د منځ پورې د غورو د طلوع شمس نه د اختر د منځ پورې د دې ورک ورکول چي دي دا وخت دا دورانیه د چ په اغه زاسې زام په یوم یو سړی د اختر نه اورد مخې ورکول شي نشي ورکولې ولې چې د دې وخت چې دغه شروع کیدل چې دغه قیمتي وخت دغه وخت قیمتي دغه دی لکه څنګه چې موږ د افطاره وخت دغه مخ کې کوشش تاسو وای چې زه یو ګنټه مخ کې روزه ماته کوم نو روزه او شو ګناه ونه شو روزه ونه شو ټایم دی ټایم خو ما په دې پروګرام کې بعضی وخت کې هغه د سي جذباتي خلق ته پوس کوي چې موږ صدقه فطر مخ کې ورکول غواړو کرونا مسله د خلق دلګي مري بیا موږ مجبور نه وایو چیرې ټیک ته ورې کې الله پاک ګوري کنتون کې مجبور ته ګورو جی د خلکو خبرې د خلکو مسایل هم دي او دا هغه مسایل په وجه باندې موږ که اوس د خنزیر غوخه خوړې شو موږ ته شریعت دا غي اجازه تر کوي حالانکه هغه د اهانت کراهت حیوان په بنیاد باندې دا غي غوخه خوړل الله پاک حرام کړی دا سور غوخه حرام ده کنه د خنزیر ولا حمل خنزیر او ما احل به لغه دا الله په نوم باندې چې غیر الله په نوم باندې ورکړي شه کوم حرام ده مونږ له سور غوخه خوړی شو په وجه د دې چې زموږ ضرورت دی مونږ مریضان یو یا مونږ د لوګي مرو نو هغه مونږ خوړی شو دغه سید سرسایي چې کوم وخت نو هغه معلوم دی خو کې سړی د چا د فقر د هغه د مجبورۍ او د معذورۍ د هغه د لوګي په وجه باندې مخکې ورکینو امید لرو الله پاک وکړي الله پاک وکړي خجی ما تاسو معافي غواړم تاسو مې یو سطر جواب راکړئ
هغه ستر ستر وي اصل کې زم چې هر خبره تاسو تنگ نشه زبنه تنگ کم جی اصل کې زغتانه ذکر کوم زغتانه ذکر کوم خدا خلق چې دی دی انټرسټډ دی چې بر سوال هم پکې راشي کنه زم چې لاغي ز سنگ چې ما دا پښتنو کړ چې دا کم وخت ورکوږي دا چاله ورکوږي دا د دې دغه چې دی دا سومره پیسې ور دا سومره دی زبردست ابرش ممانه شو دا ماشاءالله ماشاءالله دا یو ډیر اهم سوال دی چې سومره روپې دی په سوتنو دی نو دا نن موږ په کور کې حساب کولو چې زموږ افراد څو جوړي او تاسو نه بده معافي غواړم تاسو منه دا تاسو نه کوئ چې افراد څو جوړي چې زه پښتون یم او الحمدلله دا زما نظام حکومت ډېر مزیدار ګوره ګوره جی کمال دی ګوره کمال دی ګوره بیا هم دی ګوره ماشاءالله ماشاءالله بیا دې ګوره دونه ضرورت و چې په ټي وي دی چې ماشاءالله سم چینج دی خدای دې نور هم ډېر کړي جی نو ماشاءالله الحمدلله دا الله پاک ډېر غټ کرم دی فضل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تزوج الودود الولود تاسو ودونه او کنه ول نه دی په کار دا خو بالکل عین اسلام دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم فرمان دی دا خو مونږ دا غي موجوده دی یو مستقل پروګرام کې چې خوندو کې زما د خوند یو ماده بد لري دی وی خو وی دی شریعت خبرې دی شریعت خبرې دی مونږ وګورئ کنه اختر نه پس په وګورئ نو دا صدقه فطر چې دی د دې کده غنم حساب وي نو دا نصف صاع دی 1 کیلو او 64 ګرام جوړی کی تقریبا 164 ګرام لکه نصف صاع نه مراد دا دی چې دا غنم په حساب باندې صدقه فطر ورکه نو پر هډ باندې 100 نو واخلا د زینو مطابق چې کوم ریټس کته کیږي برکیږي نو 120 روپو پورې احتیاطن نه د 120 روپو پورې ورکی صحیح فی پر کس یو سړی 120 روپے پر ہیڈ 120 دغانے میں پی حساب مانے چیدے ضرب ور کی پانچ ہولا لیکن روٹین مطابق سو کسان چیدی یو کسی 120 چیدی یو خزا خون دے سنور بچی دی او دا قجور پی حساب سرا او دا دغا ہو جی ویزیات جوڑی گی بیادا خبرہ دیکھے یو جو جوار او کجوری کشمش دا چیدی نو دا پورا سا دی دا غنم چې دی د 120 نه کم نه ورکه کتب مخ کې ورکول شي ورکول شي مخ کې کړه کجورو په حساب ورکوم دی بس سا ورکه او سا چې کوم دی دا د نصف سا ډبل دی نو کجورو حساب کافی جوړیږي اوس الله پاک کاری الله پاک ته الله پاک دا خبره ګوري چې به زما څه کیفیت ته زما سمره سټیمنا زما سمره طاقت او استطاعت ته زه د غنمو قابلیم یا زه د کجورو نو الله پاک سره ټګی نه چلیږي زموږ یو عجیبه عادت ته مون په وینا کې ځان مالدار حساب کو په کله چې د جذبې د خبر راشنو هغه دی بیا سستی کو نو عملی تور سره مونږ دې دا ثابت کو چې الحمدلله مونږ الله پاک دومره راکړي چې مونږ د غنم په دا مونږ د کشمش په حساب ورکو مونږ د کجورو په حساب ورکو نو د دې په ورکو باندې مې د دې اهتمام پکار دی دا غي حساب به هغه مطابق ته چې او سانه لکه دا هغه 300 او څه د پاسه 324 3 کیلو 24 ګرام جوړیږي نو ار سوچ دي بارل د غنمو په حساب نه صف ساده او د کجورو د کشمش او دغه چې کوم مټیریل دي د دې په حساب سره پورا ساده نو د دې د ورکو دغه سي ته شو جی دینه مخ کې بلګزو زکه چې پروګرام په مخ کې بوزو زه تاسو نه تاسو کوم یو کس راغی او هغه چې کوم دی جمعه تر راغی ا ټایم کم دی د اختر د مونږ خطبه اوریدل په حواله باندې د خلکو کې سنی ته چې آیا دا خطبه د اختر د مونږ ډیر ضروری خطبه ډیر ملک دا بالکل ماشاءالله دا یو دسي زبردست سوال لږی چې دا مې علمي سوال لږی الله دې دا او جان صرف زه خود تازه خدای مې جستا ګیره نشته نور پورا برابر سره وره سره پشره برابر نه ها جی ګیره ګیره پورا ګیره دا مخ دې ګیره نشته دې صحیح دې دا ګیره الله پاک دې مزید علم تعالی راکې خبره دا دا او جان صرف چې خطبه چې د اختر دا د دې اوریدل واجب دي هغه ته بسټل تکې نه واخره پورې بیا وره کدا کارتهونه کینو ته د دې خبرې د دې عمل په پرې خسره ګناګارې د اختر موږ واجب دي او دا غن رستو دعا چې دا هغه بس اوقات د خطبې نرستو کیږي خوم دار چې د خطبې نرستو شي ولې چې ات د اند اف د پروګرام دعا وشي کنه زمونږه پروګرام عموما په فرض باندې ختم شي نو د اختر هغه پروګرام د سیده چې هغه خلاف د دې دغه نه دا غن رستو دا خطبه وی دا خطبه نرسو کو دعا وشو خدای البته که بعضو جماعتونو کی دا مون نرسو چا دعا کړو نو ما خدای خو خطبه او ریدل چي دیږي مون سره ټول مون به بریک راخته زو بریک ته مون سره لګه ټایم غره چې مون بریک دا بریک نه پس دوه مهم سوالونه دي او زه دا ټول پروګرام نن پختر دی ځکه چې دا خلک
اور ادل غواڑی داخل کی ذکر غواڑی نظم چھ بریک والو سب سے اجازت تھی بالکل چھ بریک جی قدرمن گتن کو من بیو دمالو او دمین پس بیتا سر ملاقات کو خدرمون غدن کو د دمینه پس یوزر بیا تاسو ته کلی وایو او پروگرام انوار د پښمنی او ډیر بهترین ډیسکشن انور سلطان صاحب کې لګیا دي تاسو له او هغه سوالونه کم چې تاسو داغي جوابونه اوریدل غواړئ د کچې د اختر شپې ورځې دي اختر دي مطلب دا دی چې زبرګه زبرګي ورځې دي دا ډیر زیاتې ضروری مونږ جون کې د اختر په اوله لګیو پروگرام کو مفتی صاحب تاسو ډیر ښه زې پورې د فطرانی خبرو شو د سرسایي خبرو شو د و خبرو شو ما وختي مو وی چې مستحبات ته وای کنه جی مستحبات دا دا ولی جی دا چې دا اختر مستحبات چې دي مسرون اعمال چې دي دا غسې دي نو هغه دا دی دا جن سپ چې مونږه چې سار را پاسو نو مونږه غسل وکړو ٹھیک دا رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل له او رسول الله صلی الله علیه وسلم خو خړې عمل له او دا هغه غسل په دوران کې مونږه مسواک وکړو د خله صفائی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ایمان نیمه حصہ ده او د مسواک په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دي چې دا د خلی صفائی ده او د الله رضا ده په دې باندې الله رضا کیږي نو مسواک په کار دي دا هم د عید اختر په سنتونو کې یو سنت ده دریم سنت دا ده دا جان سیب چې مونږه تازه کپڑے واچو خه کپڑے خپل په لباس کې مونږه وګورو چې کوم خه لباس ضروري نه چې هغه نه وي د کرونا زمانہ د خلکو ته بچاته مو سر بچاته نه مو سر نو چې د چا په لباس کې ټول خل لباس نه هغه دی زیبتن کې هغه دی واچي دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی او بیا عطر خوشبو چې دا په هغه مستحباتو کې زه خدا وایم چې لباس د بدلولو سره لکه څنګه چې مونږه واسکټ بدلو یا بنن بدلو نو هغه سره مونږه سنتم او خوشبو عطر مولا دا هغه اهتمام پکار دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر محبوب او مبارک سنت دی او دا د سړي د شخصیت نه ډېر زبردست اثر پرې باسي نو یو عطر لګول پکار دی دا د اختر په سنونو کې یو سنت دی د دې نه علاوه په کوم الله را چې ته جمعه ته نو په هغه لارې به واپس نه راځي دا مسرون عمل لی مسرون ځي سړی کور ته صرف یوه لار تلې ده مخکې ګله بند نو هغه به څه کوي هغه به هم په هغه ځي او په هغې به راځي نو اصل کې که لارې گنجایش موجود وي نو ښه مستحب عمل دا دی چې دې د یوې لارې لاړ شي او په بل لارې د کور ته واپس لاړ شي نو لږ په لرې دې لاړ شي یا دې راشي چې په هغې باندې ده ته الله پاک اجر ورکړي په دغه قدمونو باندې په تګ راتګ باندې دا ځمکه به د قیامت پر ورځ د ګواهي کوي چې دې دغسې په دغه حالت او عالم کې تللی دی جومات ته نو دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او محبوب عمل او سنت دی په دې لاره باندې چې دې ځي دا هم سنت دی چې دې تکبیرات تشریق وي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد د وړو کې اختر پورس دا به دا به رو وای دی دا په کوزه وا سره دی الله اکبر الله اکبر دا تکبیرات تشریق دی په دې الفاظ باندې الله پاک انتي خوشحالي چې مسلمان په وی جذبه جمعه تر روان دا تاسو جوړ دل به وای دی کتون کړه دا تکبیرات تشریق دی د دې دا ویل په کار دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی او وړو کې اختر د پاره چې کله تاسو د کور نه جمعه ته وزین او په کم وا سره به تاسو الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا تکبیرات تشریق دی او ځل بیا واوره الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد نو په دې باندې الله پاک ډیر اجر ورکوي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مسنون عمل دی او بل جی ما تاسو ته ویچې د جمعه ته په ځای باندې عیدګاه ته تلل چې دا افضل دی دا اختر موږ د عیدګاه کې ادا شي نو دا غي خپل یو خوند دی مزه ده او دا مسنون عمل دی که باران وي
او د چت ضرورتونو جماعتونو کې عموما د خلق خلق د دغه اهتمام کینو الته ما جایز دي البته په عام حالاتو کې مستحب عملدار سړی عیدګاه ته ځان رسوي او الته د مز ادا کی من سبا خو د اجتماعاتو مسائل دي نو که چا په نږدې جماعتونو کې عموما د اختر مز ادا ک نو دا هغه زی د مقامي اوقاتو د ټایمنګز مطابق دي خپل مز ادا کی دا غنه مخکې فطرانه د فطرانی ادایګي چې ضروري کی ها دوه داسې خبرې دي چې هغه به خامخا کول ضروري وي جی او هغه د چې د اختر په ورځ آیا دا ضروري ده چې ته د موز نه پس یا د موز نه مخکې یا زموږ په کلو کې سهار وختي چې څنګه لومبۍ د سهار مونځ وکړي که نه د اختر مونځ نه د سهار مونځ چې وکړي نو بیا مونږ په الهغه رڼا لګېدې مونږ بیا مونږ برې مقبرې ته ځو قبرونو له دا څه رسم دی د اختر په ورځ خپل مړو له اسفار خو دا خو مستقل یو سنت نه دی البته مقبرې قبرستان ته تلل د سړو دپاره چې دیندار د دې تعلیم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړی دی چې مقبرو ته ځای قبرستان ته ځای په دې کې یو خو تاسو ته به خپل د مړو احساس کیږي بل به تاسو ته خپل د آخرت فکر پیدا کیږي او تاسو به دا احساس لرئ چې یاره موږ هم یو ورځې مرو د ښځو مقبرې ته تلل جایز نه دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم منی کړي دي ولې چې د دوړونه نري دي او د هغه نروړونو په وجه باندې دوکه لاړ شي او هلته نورې کاتې شروع کړي او لا علمي هم په دوی کې زیاتې نو دوی ورته سجدی شروع کړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دوی به قبرونو ته یا قبرستان ته د دوی د نتلو حکم دی او اوس ډېر خلق مدفونې په دې مقبره کې قبرستان کې مثلا د سړي رور وي پلار وي خو احتیاط پکار دی د هغوی قبر ته تلل مور له یا لور له یا خور له یا خون یا ښځې له نه دي پکار زنانه تلو پابندي ډېره واضحه ده پخوا به زموږ زنانه ټولې تلې موږ به کتل دي قبرونو له موږ سپین سپین د چونی دغه ورک ډېر زړه خبره ده کومه او دا خو یو شوقونه استاسو نو هغه وخت کې څنګه شری حیثیت ته تاسو ذکر کوم شریعت کې د زنانو تل قبرستان ته جایز نه دي او د سړو تل چې دا د دې ترغیب رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ورکړی دی نو که د اختر پوره دي د اختر نمخ کې زی رستو دي نو تل پکار دي د اختر پوره دي یو بل خبره ما کتلې په جمعات کې چې څنګه د اختر د دغه اوشي په مانځ کې د تکبیرات خبره راتو کې چې لکه په لومبي مانځ کې هغه مونږ هغه کې غلطي وو چې هغه الله اکبر ویل مونږ دې خو رکوع نه لرو شو یا مونږ داسې وو مونږ پوي ګنا نه نه تاسو نه دي کې علماء هم خطا کوي خجي علماء خطا کوي امامان هم غلطي کوي دا یوازې تاسو خبره نه ده کال کې موږ دې او هغه سړی ته انسان دې ير شي مونږ ته مونږ ته بیگانه ډوډۍ یاد نه ده چې مونږ څه خوړې دي اسې کې په دماغ باندې بوج راوړو کله شعور نه شعور تر شي جدا خبره ده خو بهر لږ تاسو نه تاسو کوم چې پینده ورځې مخکې څه خوړې دي نو ما ته هم نه دي ادا سیدا حکال پسې موږ را دي نو انسان په طبيعت کې خدا دوم لږ نه بلکې هغه مولانا صاحب جناستي په ممبر باندې پکارې چې سړی نه دغه نه ځان هم کلی مولا دې باندې یو واقع تاسو ډېر دلچسپ ذکر کوم وو هم ډېر شارټي شارټي او مثلا دوه مهم سوالونه دي تاسو ته نو مولا خلیل صاحب په سهارن پوری ورځې لاړ او الټا طواف بیت الله شروع کړ طواف د سړي هغه د سیکاو نو چا وته وته چې د پاکستان نه یا د بر صغیر نه د هندستانو د بر صغیر نه چې تر اتلو ته د خلیل سهارن پوری کتابونه نه لوستل هغه وی هغه پخپل هم خدا عمل مې مخکې کړي نو عملی تور سره ولزل نو الټا طواف شروع کړ نو دا مقصد مې دا دی چې د اختر مزه اولنی رکعت کې درې تکبیرات دي او هغه مونږه د بسم الله الرحمن الرحیم نه رستو وای لکه مونږه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم نه شروع کړي لکه سبحانك اللهم وبحمدك کوم وخت چې امام لاسونه پورته کړي نو تاسو پورته کولی شئ خو بهرحال دغه د سورې فاتحه نه مخکې مونږه درې ځله الله اکبر وایو او وګورو لاسونه وچتو او درې تکبیرات په دویم رکعت کې دي هغه د د آیت د سورت نو ورستو مونږ وای امام وای نو مونږ هغه مقتدیان سید جی بچین دی په دې موږ کې په امام د سبحانك اللهم وبحمد نه کا اینه مخ چې کوم دی دریز الله اکبر وشي په لومړي رکعت کې او سبحانك اللهم نه مخ کنه سبحانك اللهم نه رستو د سوره فاتحین مخ کې سید جی سورۃ فاتحہ نہ مخ او هغه هو امام کاری نو موږ لز کنه راضی کړه او نو موږ وچه لکه نیت د مولا پنیت او خو بعد وخت کرم خو خجی مل امام فقیر لکه رجال پاره چې امام دین هغه خو بری ذمہ دی هغه د ټول اعمال کې موږ بس هغه وت کتیم شو داسې په او دا ځان سے امامت کې نو چې به موږ دغه طریقې لیسکس دیر خجی دیم جی دا وی چې څنګه موږ د اختر منځوشي نو په جمعات کې مونږ یو بیال ته مونږ چې کوم دی یو ظالمه غشتي شروع شي او د ترزوی په خیر د ماماز یو بل کې یو بل خبره ده مولوی صاحب غریب
له هر سړی ورمنډه وای چې کم سړی وای چې ما دل لومبي غاړه ورکړه باغې کې لکه زمون پکې خبره وکړو زه باختر جمعه یره د مولا خبره کچانی اوریدی کنه داوجان سره ها جی نو زه دا وایم چې د کرونا خبره بو اوري شاه فیصل زمون مرګره شاه فیصل او په اختر جمعه کې مونږ کوو اختر جمعه دا زمون جمعه دومره اختر جمعه دی جی جی او شاه فیصل د شهریار سه ضرور دی زمون دا ټول رشتہ دار دی ناګه چې څنګه کم لاغي د شاه فیصل نور لکه هم سره کمپټیشن دی نو چې څنګه خو به ناګه راکوشي او هغه خود وګړه کوم دی په اکشن کې چې یاره دیو چې کم هغه سړی ډیر تکړه دی چې څوک مولانا صاحب سره لومبي غاړه ملو کې د اختر مبارک کی او هر یو سړی وي ما سره دولس کاله ما مسلسل یو کس دولس کاله مسلسل ټول مخ کې غاړه ور کړل د مولوی صاحب لا نو زه دا وایم چې یاره په جمعات کې د مصاحبه کمپټیشن دی کمپټیشن دی په جمعات کې د دې قسمه خبرو دا غاړې د دې چې کم دی سر شریک شریک مسافر دی هغه د لری نه راغلی مثلا تاسو د دې نه 400 ته لاړ شئ او ساري ګا ته لاړ شئ او جی اول ته د اختر مس کوي نو که تاسو امام سره یا نورو خلکو سره غاړه ملاوي تاسو ته رخصت او اجازه شته دی خو هلته د روټین سره ماښام یو ځای پاتې کیدونکي هغو بار بار یو بل سره ملاویږي او د اختر پر ورځو هغو غاړې ملاوي نو دغه عمل لاغوی ناجایزه دی اسلام آباد نه چار سدی تا یا پشاور ته لاړ شي هلته اختر ملما راغلی دی دی ملاولی شي نه چې کوم ځای کې جومات کې داسې ځای جوړ شي د سپلو دغه ایریا کې خو کولی شي یا د جومات د ګیټ نه بهر ایریا چې بهر راوځي نو بیا چې څه کوي هغه کوه نن سبا خو د کرونا مسایل دي دي دغه خبره او مسافر هم منې پابندي ده نو معانقه کې خو بالکل دا شي قریب دی چې رچا په واسکټ لګېدلې ستا په خوله کې نه نه وځي ډېر ښه نو دا خو کتونکو مفتی صاحب بیا تاسو له یو درې سکنډ میسج درکړي ډېر امپورټنټ دی د اختر کې د غاړې او د لاسونو په حواله باندې جی تاسو د کیمرا کې دیخه باندې گزارش ته جی چې دا شرعن اسو ما د ادب او خلاف عمل لې غیر مشروع عمل لې د غاړې ملاول او د اختر د مبارکۍ د عمل چې د دې شریعت کې څه گنجائش نشته دی تاسو ته زما دا گزارش ته چې په دې وخت کې د کرونا مسایل چې دي او د هغه د پاره ډاکټرز طرف نه کوم اویرنس پروګرام دی اویرنس پروګرام دی شعوري پروګرام دی نو په هغه پروګرام کې موږ ډاکټرانو دا خبره کړې ده چې تاسو د لاس د میلاولو نه ګریز وکړئ د معانقې یعنی د غاړې میلاولو نه ګریز وکړئ نو یقینا که موږ د دې احتیاطي تدابیرو خیال ونه ساتو کېدای شي موږ یو آفت ته ځان مخې ته کړو او هغه آفت ته غاړه ورکړو نو د دې لاس او د غاړې میلاولو نه بالکل ګریز اجتناب وکړئ که اجتماع موږ کوو جمعتونو د ځو د الله نه غواړو نو دغه یو ښه عمل دی په دې کې زه دا نه یم چې تاسو منی شئ خو د غاړې او د لاسه ملاولو نه اجتناب وګورئ دا په موږ او په تاسو باندې لازم دی ډېره مننه دا ګوره مفتي صاحب منی که نه منی دا میسج ډېر امپورټنټ و او ځکه ما وایو چې ته د خلکو سره په خپله په دې خپله کیمرا کې خبر وکړه دی کې به ډېر خلک خفه شي لکه تاسو ډېر ملګري به وچې یاره مطلب دا ګوره دا اوس دوی راغلي دي او دا وټ ایور برحال خو تا میسج ملی شو خیر زما سوال دا دی چې ما تاسو نه مخکې تپوس کړو چې زمونږ یو ډېر خراب عادت دی او هغه دا دی چې اختر کله راځي نو موږ وایو چې نن بیا هغه ماښام دی نن بیا هغه ماښام دی او څه شو دغه مانه دغه دغه نومر شو چې د جرمنی ټکار راځي نه څوک په جرمنی نه ځي کوي څوک په تیز بورډ ځي کوي څوک په کلاشنکوب ځي کوي څوک په پروهیبیټډ بورډ ځي کوي څوک چې کوم دی خپل یو میله باندې زه دا وایم جی چې په ډزو اختر په ډزو باندې چې کوم دی مونږ یو قیامت راوستي مونږه زه په دې نه پیګم والله که ته خوب ګولې شي یره جدا په خپل شي مو ته تاسو دا ټپا وکړل معلوم یو ټپ تاسو راځي هجي انا غو کنه و چې نن بیا غ ما خام دیو دا ما در ډاکټر شان زما یو مرګری دی زما په کلی کې از خیر زما نیک کې د نسبی اعتبار سره نو دا په خوا د مقدمه په عالم کې واغه چرته ډزونه مزونه کړیو نو هغه خلقو بیا د هغه مصر جوړ کړل بیا ځې خیل ور کړ باړو نه ماشين و ویټالو نه ماشين کلاشن کوفته وي ماشين و ویټالو نه نران جن کای په مورچو کې کټې دل یو ګولې په ورې دل نو ز داوه مجي ته دا د هر وخت خپل یو تقاضې خپل ضرورتونه یو شی ته قانون ویلې چې دا کار مکو نو هغه ستاد فلاد پر د قانون جوړ کړل هغه ستاد حفاظت او د بچت پر د قانون جوړ کړل چې هغه ستاد حفاظت او کتاب بچي ستا د لاسه تا فایر کو ګولې لاړه په بل چاو لګی دا کیدې چې ستا بچه په چاتو لاړې د بل د لاسه فایر شې ګولې را شې ستا بچو لګی نقصان نه دی د انسان ژوندۍ د ځای کړی ما مفتی صاحب زه خبره تاسو سره شیر کوم ما په دې سوشل میډیا باندې یو لکو کته او زما زلو وسرو جړل
او ماشوم د لاس نیولې دا غوې زه سم ساده مو مصطفی شانته مفتی صاحب خوب درغه زه سم ساده مو مصطفی شانته او هغه چې د ګولې رااله پدې ځ باندې لګې پدې ځ بس کړه ګولې چې خبرو زه سوچ کوم جی چې اول خو پته چې کدا سې وسلې چې تولېږي یا یو ځکه کې پرس ک پس چل باندې هغه بچم شو نو بیا هم کنډم خوشو کنه کنډم شو ټول مرد پر نو زه وایم چې دا یو لعنت ته هوایی فایرینګ یو لعنت ته هوایی فایرینګ لعنت ته دا مکوې دا ډینجر دی نو زه دا خبره کوم چې تاسو یو میسج با د کتون کو تصویر دی یو منټ د هوایی فایرینګ په اړه د هوایی فایرینګ په اړه سره دی یو منټ میسج دا دی جی چې فایر کون کې بالکل لا علم دی د خبره نه چې زما د ګولې انتها څه ده هغه انتها د چا سینه ده د چا سر دی د چا غوږ دی د چا پوزه د چا خپه ده د چا مطلب لاس دی یاد وساته د چا معصوم ضایع نه کوي د هغه معصوم عزم ضایع نه کوي د چا پلار ونه وژنئ د چا خور ونه وژنئ د چا په مور باندې ګولۍ ونه غورځوئ تاسو خپلې د ګولۍ د امتحانه نه خبره الله دې تاسو له پوه راکړي ډېر ښه میسج و او یو دمه کوو او د دمې نه پس بیا ملاقات کوو جی قدرمن کدن کو پروگرام انوار د پښمنی او د خصوصي خبرونه کم چې ریکارډډ ده او موږ د اختر د مبارکي دروازه اغه فضیلت اغه مسنون کارونه اختر کې سپکار دي د اختر هغه امپورټنت اعمال چې دي اغه مفتی سے پاغي باندې خبره ترې کی موږ په هوایی فایرینګ خبرو کې مفتی سے ډېر خمه سج ورکو چې هوایی فایرینګ خطرناک دي په دې باندې خبره ترې شوې ورسره ورسره موږ په دې باندې د سرسایي په حواله باندې چې د دې وخت دي اغه کوم وخت کې ورکول غواړي دا پروګرام کو شانی کتلې دا بیا تاسو زمونږه د خیبر ټلویزیون په ویب سټ باندې یا په یوټیوب باندې یا فیسبوک باندې هم کتلې شي انور سلطان صاحب ډیر بهترین پروګرام مو کو ډیر میسج هم په دغه باندې ورک په دا راته وایي چې د خیر خیګړي کله مو خبره کوو نو زمونږه د خیبر ټی وی یو اداره ده او دا غیر دې ساوي او ساوی چې کوم دی هغه د روزي په دې مبارک میاش مختلف خلکو سره جاین پروګرامونه هم کوي او په خپل باندې چې کوم دی اکیلم یا گیادی او کوشش کوي چې را کد کیمرې پسترګه لګنن سبا دا یو خبره جوړه شوې ده چې خلک خپکیږي خلک کوچی زما د کیمرې پسترګه باندې تاسو تشریح دغه مکوي چې را مون دنیا ته مخ کار کوي نو مونږ ساوی داسې وکړ کو چې مونږ غیلا مونږ خپل سامان یا خپل پیسې یا د سیمداد امداد مونږ غیلا د کیمرې پسترګه نه ورکو په پټه ورکو او موږ غیر سترم دادونه کو نو موږ غډی رول خويندو تا کسو پدی پویږي کيره چاته تقریبا غی ساوی سره رابطه کولی شي ساوی غی سره نو مختلف ځین کې کوم دفتر دی په خبر کې شو مردان کې شو موږ یقین نه سر هلپ کو موږ به ځان رسو ور سره کپرس کسو ساوی سره امداد کول غواړي دی غریبانو خلکو سره امداد کول غواړي نو موږ سر زمو پدی ټلویزیون باندې د ساوی نمبر کتی شي موږ سره رابطه کولی شي موږ سره مرسته کولی شي دا جی تاسو دا ځان سه ماشالله ډیر د خېګړې د خیر خبره چې کوم تاسو کړل د حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی خیر الناس من ينفع الناس په تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې خلکو ته نفر رسون کړي فائدہ رسون کړي مدغه د ساوی د پروګرام چې کوم تاسو کوي په دې کې د عزت نفس د بحال او برقرار ساتلو لپاره د چسچار سوفیت په پوشه خال ساتلو په غرض باندې کاغه تصویر اونو وخت کې لښین ډیر افضل خبره ده ډیر غټه خبره ده او الله پاک دا مو ویل دي چې تاسو کله دغه اعمال چې سود خیر کوي نو کاغه درځي کوي د شپې کوي په پټه کوي په ښکار کوي الله غلا بز اجر فلهم اجر من عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون باغه باندې باندې یې روي نه باغه غم جن شي لکه مستقبل کې یې پروا باغه باندې نشته او د ماضي په حالات باندې چې غمونه دي لاغونه باغه بيغه شي الله پاک بد دوه انعامات غلا ور کوي چې څوک د خیر په لار کې خپل رقم تقسیموي ور کوي نو دا ساوی تاسو دا قابل داد او قابل ستایش کرونه دی اداره دا الله پاک دی ته مزید ترقی ورکی ما دا غي یو جدي زبردست کار ما سولید اکاونټیبلیټی پاکی د احتساب عمل له
یو سړی که څومره روپۍ ورکړي د یو یو روپۍ عارف قاضي صاحب هغه ورځې ما ته اکسپلین کړی دی دا خبره بلکې هغه پوره مجمع کې خلک ناست و هغو ته یې دا وویل چې د یوې یوې روپۍ حساب مونږ ځان سره ساتلی دی او د هغې مونږ مطلب که یو سړی دا وغواړي چې ما روپۍ ورکړې ده نو هغه روپۍ ته هغوی چا ته رسېدلې ده چا ته ورکړلې شوې ده نو دا هغه یوې یوې روپۍ حساب مونږ جواب ورکړو بالکل ټیک وایي دا غټه خبره دی ډېر خجي او په خاموشۍ سره عزت هم پاتې شو او د خیر کار هم شو او روپۍ هم د خلکو ځای نه شو بلکې هغه پسې امانتدارۍ سره ورسېد زه دا وایم چې زمونږ دا پروګرام داسې دی چې لکه بالکل لکه مونږ د اختر په غاړه ولاړ یو د اختر په غاړه یو لکه هغه غاړه په کناره ولاړ یو خو زمونږ مسافرونه دي وخت کې انور سلطان صاحب ګوري د وطن نه بهر دي او کرونا هم ده هغوی څه داسې ځایونو کې چې کوم دی هغوی لکه لږ غوندې هنختم دي هغوی پریشان هم دي خو زما په خیال چې یاره مونږ به د دې نه مخکې چې پروګرام کنټینیو کړو مونږ به یو دمه والو او دمه به واخلو مونږ اخلو یو دمه او د مینه بس ملاقات کیږي قدرمنو کتونکو مونږ یو دمه کړې وه او دمه هم ځکه کړې وه چې تاسو ته پته ده د پشمني په دې ټایم کې ظاهره خبره ده داسې ډېر کارونه به وي تقاضي به وي څوک په هغه کې صحیح وته کله به د بلب خبرې وي کله به د کیمرې خبرې وي کله به د کیمرې دا ډېر مزیدارې خبرې ځکه تاسو سره شیر کوو زمونږ دې ټیم الحمدلله په دې روژه کې یو ډېر بھرپور ترانسمیشن تاسو ته مخکې کوو په دې کې زمونږ پروډوسر زمونږ کیمرامین زمونږ ترانسمیشن زمونږ سټ اینڈ ډیزاینینګ هغې چې کوم دی یو ډېر بھرپور کار ادا کړی دی او څوک چې ښه کار کوي د هغې ستاینه یقینا کول په کار وي هغه پرمختګ کوي بیا مخکې ځي نو مونږ یقینا د دې ټول ټیم چې کوم دی ډېر مشکور یو دعا کوو چې خیبر ټی وی مخ پر وړاندې لاړ شي او دا اداره ترقی وکړي جی انور سلطان صاحب د برک نه راغلي خو دا خبره پکې ضروري وه زمونږ د عملګري ما ته خو په ټی وی راځو زه او تاسو چې په ټی وی راځو نو مونږ خو ته چې لکه چا خبره چې خپلې خبرې کوو خو دا خلک ډېر امپورټنټ کار کوي دره کیمرې شاته ولاړ دي دا په نور کې ولاړ دي دا په ترانسمیشن کې ناست دي دا پنځه پنځه ګنټې شپږ شپږ ګنټې مخامخ ګوري یو سیکنډ لستر گنی شروع بولی هلته اشتہار دی هر یو شی کلکولیٹڈ دی هلته چې کوم دی دا میسج دی هلته د اختر میسج دی هلته د مانځه دغه انکول غواړي دی ډیر عظیم کار کوي د دې کارونو دا جان صاحب ما ته ډیره پرفیکټ اندازه نه وه اسې د دماغ په یو خلیه کې وزما یو تا وهم چې د دې شاته فقط یو کیمره دا او درز دی اوس خو سیٹلائٹ پورې خبره ورسېده زما په علم کې ډېره اضافه وشوله چې د ټی وی چینل کې څه سي او د کومو افرادو خدمات وي او کوم افراد د دې ټی وی د پروګرام لپاره ډېر اهمیت لري او د اهمیت حامل دي مونږ خو لیدونکي ګڼو چې بس توجان دی او انور سلطان دی او بس خبره ختمه ده د دې شاته چې کوم اهم رول لري اصل قوم اصل هیرو زغه دي اصل هیرو زغه دي دا غوي کردار دی هغه زمونږ د اواز او زمونږ مخ د خلق ته وخی د مو شکل او زمونږ تعبیرات او تصورات او نظریات خلق داغه نه آگاه کی او زمونږ فیصل بای دی د دین علاوه کیمرا مینان دی د دین علاوه پټول پروډکشن ټیمز چې هغه چې څ افراد دی پاره کې ټول ته سلام کوم پاره کې زمونږ په خی غړا مخامخ زمونږ په کمرو کې پرومس کې مخ ناس کسان او د دین علاوه تر اوسه پورې چې پروګرام سره په استقامت باندې وچلا نو دا ټول ز شکر گزار ما او دا غوې د پاره د الله پاک نه دعا کوم د دین ورستو چې د چا دا سټیج چې چا فراهم کړی دی دا ځای چې چا ورکړی دی دا محنتونو شاته چې یو سړی لاس دی نو هغه دی کامران صاحب تاسو د هغو په تعریف کې رتب اللسان یې ماشاءالله بار بار د هغوی تعارف د هغوی تعریف د هغوی ذکر د هغوی تذکره سهار هم غرم هم ماښام زه چې کله تاسو سره ملاو شم تاسو د هغوی ذکر خیر کړی دی الله پاک دې ستاسو په شان کې وایي اضافه وکړي ښه سړی د بل ښه وایي نو مونږ یقینا په دې موقع باندې د کامران صاحب د داغو دغه سوچ نه داغو د تھینکینګ نه انکار نشو کولای چې هغه دا پلیټ فارم مونږ ته او تاسو ته مهیا کړي چې مونږ تاسو ته
د الله او د الله د رسول خبره وړاندې کړه او رسوله مونږ تاسو د الله د حقوق خبره هم کړله د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د حقوقو خبره هم کړله مونږ تاسو ته د حقوقو لباد خبره هم کړله مونږ تاسو ته وایو چې روژه پس ماتیږي او پس قائم پاتې کیږي نو دا پس افضل کیږي او پس اوچتیږي پس لاندې کیږي د دې لپاره څه کول پکار دي سند مونږ تاسو ته ټولې خبرې وکړلې چې دروغ مو وایي غیبت مو کوي او د سود لیندین مو کوي پنابتول کې کمه مکوای ذخیره اندوزه مکوای تلاوت اهتمام وکي منځونه کې نوافل وکي د کړو کارونه او د نه کړو کارونه مونږ تاسو ته دا پروګرام په ذریعہ راورسول نو د دې شاته د جناب محترم عزت ماب کامران صاحب لاسته او الله پاک دې د دوی دا سورې په مونږ او په تاسو باندې جی قائم ساتي سرکاري دا یو رانه دي یو خبره کوم سرکاري دارو کې دوی چې د حکومتونو کومک وی حکومت د سری غیم دا دونه پرایویټ اداره ده او دغه یو مالک ته غریب لګیا دی هغه خپل کوشش کوي موږ سره خود چا کومک نشته کنه دلته چې کوم دی د اداره روانه ده هغه په سوچ باندې نو تاسو چې څنګه وي چې ستاره دماغ په خولیو کې چې کوم دی ټي وی خو سره یو کیمرا ده امو منوي چې ايش خود مين خود ايش په کتاب کې بس یو ټکی دی او دا خو ته نه مو ته وګړي غزل جوړ کړی خبره دا سینه ده دا دومره ګران کار دی چې دا سړی کوم نام دی ها زویم چې د اختر په والا ماشاءالله مونږ کافی کور جو کوم ډیر سوالونه کور کړم مونږ ډیر داسې خبرې وکړې کم چې زمونږ کتون کې یقینا اوریدل واړی اوس هم بده کې څو وړې وړې مسالې راځي تاسو روان یې تاسو د کلی سنوم دی جی زوارم د کلی دی جی زل تور غر او پاتې کیدون کې د اسلام آباد به نه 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 الته خبره کوم چې تور غر ته زم روانې موس او پلار یو کس ماته وری دی جو سړی تور غر ته زی او هغه روان دی او ګاډي نشته کورونم ده او مثال په تور تاسو یو غاړی دی ورمنګ وسلاهي میسج ورکاو استاد په ذریعہ ورکاو خیر الناس تاسو وی من ین فون ناس من فون ناس زه دا ویم کو سړی تور غړ تر روان دی او استاد کی سره خوا کې نور دی خوا کم کم کړی واړه واړه زمونږ آله کلی سره خوا کې مان سره دا بډګرام دی صحیح دا بونیر دی شنګلا دا تاسو کړی دی کو سړی دی یو کلی بل کلی ته مزل کوي او هغه سره ګاډي وی او په ګاډي کې وسره زی وی او د ځان نه علاوه نور سفرلې وړي شي او دا د ذاتی سفرلې ده نو کدی یو خیر کارو کې ځان سره یو کس اوچت کې خپل منزل ته ورسېږي زبردست دا خیر زبردست کار دی هغه خپل منزل مقصود ته ورسېږي هغه مور سره خور سره پلار سره رول سره ملاو ک خپل بچو سره خزي سره ملاو ک د دې یقین نه غته غټ صاحب ملاوي دا اختر زبرګي دی جی په دې کې زه خو یې مرزا کارانه تور سره تاسو افراد ځان سره وزای وای زمونږ دا غو به ضرورت دی پروګرام وو ختم دی خدای نه مخ تاسو ته گزارش ته جی تاسو به دعا کوي دعا په ټول علم د پاره کوي د خیبر ټي وي د پاره کوي زمونږ د سټاف د پاره کوي چې خدای په دې سیمه باندې امن راولي او په دې سیمه باندې خدای نور و باغان نه راولي او خدای زه به تاسو ته گزارش کوم جی د اختر خصوصي دعا او زبر تاسو اجازه ته وړم او ماته بدوا کوي خوري د اوجن ته اجازه پر کې هم کې مرمنان ته مفتی سے بدوا کوي او زمون د اړه الله ایت صاحبات لري جی امین الحمدلله رب العالمین ولاقبت للمتقین والصلاه والسلام علی رسوله محمد وعلی آله واصحابه اجمعین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا اله العالمين دا کوم پروګرام چې موږ در اورجی دا اولی میاشتن اولی ورځ نه واخله وسه پورې وک دا پروګرامونه دا خبرې اترې دا زمونږه مشغله د سیری ترانسمیشن کې د خپل بارګه کې قبول منظور کړي یا الله د خیبر ټي وی لا دندګنی ورا چګنی ترقی ورکړي امين دا هر آفت نه د مسایلو نو مصايب او عالم نو دی وساتي امين دا هر کرب او تکلیف نو محفوظ وساتي امين یا الله یا الله د دې مالک چکم راجا کامران صاحب دې اغلو مت ترقی ورکړي داغه په جون کې هغه ته برکت نصیب کړي یا الله داغه بیماریا نه ختم کړي داغه پریشانا نه ختم کړي په کور کې دوی ته برکت نصیب کړي دا زموږ چې سب پروډکشن ټیم دې یا الله کیمرامینان دې پروډوسر دې سینیئر دې جونیئر دې یا الله چې چا زموږه خدمت وکړه چا دا پروګرام دې قوم ته وړاندې کوي رسو یا الله غوته پوره پوره اجر ورکړي یا الله د خیبر ټي وی چې کوم بلار کې سرو کا اٹھونه دې ختم کړي دا د خیر کار کوي الله مونږ د خیر کار واخلي مونږ د اسلامي تعلیماتو کار واخلي مونږ هغه کار واخلي چې ته زموږه رضا شي یا الله دوی ته دین دوګنی ورا چوغنی ترقی نه شپ کړي یا الله د دې په ویورشپ کې اضافه وکړي یا الله دیتا درجه د شپې فراخي نصیب کړي یا الله د دې ادارې نه هغه کار واخلي
چې ستا پکې رضا وي، یا الله ستا د امت پکې اصلاح وي، یا الله د هغوی دپاره پکې ښېګڼه وي، یا الله د هغوی دپاره پکې د خیر لارې وي. یا الله د دې دا پروګرامونه خپل په بارګاه کې قبول کړي، زموږ د راتله خپل په بارګاه کې قبول کړي، ته زموږ رضا شي، زموږ اعمالو کې موږ ته صحت نصیب کړي، زموږ ښه عمل قبول کړي، زموږ د بدو کارونه زموږ د بدو کارونو نه یا الله مونږ توبه وباسو، مونږ ته توبه نصیب کړي. یا الله زموږ د خیر فیصلې وکړي، زموږ د روژې مونږ ته اجر راکړي، یا الله بهترین اجر راکړي. مونږ ستا نه هغه څه غواړو چې کوم څه ستا نه ستا پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتي دي. مونږ د هر هغه شي نه پناه غواړو چې د کوم شي نه حضرت رسول الله علیه وسلم پناه غوښتي ده. انت المستعان. زه د محترم داود جان صاحب ډېر مشکور یم. الله دې د دوی په علم کې په عمل کې ژوند ورکړي. یا الله، الله دې د دوی اولاد ته د اعمالو توفیق ورکړي. یا الله هغه د صالح الله غټ کړي. یا الله د هر جایز حاجتونه دې زموږ د ټولو پوره کړي. یا الله مونږ پوره پوره اجر راکړي، خپل لشان مطابق را راکړي. انت المستعان وعلیک البلاغ. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمته. Thank you.